أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. سلورم سفارہ سورہ آل عمران آیات نمبر 159 یوسل یوکم شیطان. اول خبر خدا چلی آیت دی کریمہ دمخ کے سر ربط و تڑن سر ربط یودا دے چی اخد میدان کے صحابہ کرام میدان پر خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور نبیان سوانوی نرمی وکڑا وجہ بیانی چدا نرمی نبی ولی کڑیوا اللہ وی ما نرم کڑی دی صحابو دو سنوی ویمو جدا چمک کی آیت کی ذکر شکو ورحمت خیر مما یجمعون دا اللہ رب العزت رحمت ذکر شو میرا بانی اوز در رحمت دیو خاص قسم ذکر گئی چرا اللہ نبی لے گلی بیاسد دا نبی دی آیاتی کریمہ کے شان دا نبی علیہ السلام او آداب ذکر گئی دا ملگرو امیر لصف گاری مشر لصف گاری دا کور مشر دین آبس گئی دا محلے مشر دین آبس گئی دا علاقی مشر دین آبس کئی دا ملک مشر دین آبس کئی نو دا غی آداب ذکر کو دی آیات کی دا مشوری باس کئی خوزاول دا آیات لبزی ترجمہ کو بیا دی مشوری لرازم فبما رحمت من اللہ فسبب دا خاص رحمت دا طرف دا اللانا لنت لهم تا نرم کری اللہ ردی دا پارا نرم شوی لهم دا دیو دا پارا سیغه دا مازی دا مانا دا خوی دی پخانیم ولو کنتا کچھ او لهم مراد دینا طول مسلمانان دیو خاص کر صحابه کرام ولو کنتا کچھ رویت و فزن بد زبانا غلیظ القلب سخ دیلا لن فزو دیو بگڑ وڈ شیو تسنس شیبو خواروار شیبو تارتار شیبو من حول کستا دا مجلسنا نو ارگلا چی نرمیستا عادت دا نو دا دیو نسوستی کرانا نو فاقوانو معافیو کدیو تا وستغفر لهم بخانو وڑا دا دیو دا پارد اللانا حقوق اللہ وشاور مشوری کور دیو سرا فی الامر پکارون پکار ضروری کے پکارون دا دین کے فی الامر دا تنظیم پکار کے فا اذا عزمتا کلچت قصو کے پوخ قصو کے پتوکل زانو سوار پا اللہ ان اللہ بشک اللہ محبت ساتی المتوکلین چزان سپارن کی پا اللہ المتوکلین آل اللہ چزان سپاری پا اللہ باندھے مشورہ آیات کی ذکر شو وشاور مشورہ نشاور دا شور ناغستے شوئے دے یو خبوری شور دے کم شاور دا شور ناغستے شوئے دے او شور ویلے کی گی یو ساروے دسور لئی معلوم اولو دپارا چی منڈ وئیو کن وئی اغم اغیتو دلی دل اغیتو لیکی شور یا شور
معنا دا غستلو دا یو سیز چه مناسب وی مشوره تا مشوره سا کوئی چه دا بدا آغا چانه آنه چه آغا مناسب تا مشوری بوا سڑه و فیار سڑه تجربه ناک سڑه یا مشوره اغستلی شوی دا دا شرط العسل نا کله چه دا مچو دا ڈڈ نا خلق گبین راو باسی کنا دا غینا غستلی شوی دا گبین چلی نو دا دیر خوگ دی دا چانه چلی تا مشوره لی نو دا غنا خوگی خوگی خبری را وننی کا امیر توی کنا چانه چی مشوره لی نو دا خوگی خوگی خبرو تا وکی دا کنز العمال ذکر کردی دی عمر رضی اللہ تنو ارشاد دی چی خلافت بنی مگر پس دا مشوره نا هر کار پا مشوره باندی تفسیر قرطبی لیکلی دی نقل کردی دی اغوی چی واجب دی و آغا کسانو باندی چی دا ملک مشرانی چی مشوره اخلی دا علماؤنا پسیرینو لیکلی چی دی آیات کی کم صفات ذکر شونو دا هر مسلمان لپکار دی هر داعی لپکار دی جبائی کی دا صفات دی اوز مشورا دا غی شرح حسیت سر دی سقوط وردکی دی چردو پکار شی دا طول ناول زدا خبر کو مشورا که دی چان چاپی را کسان کی نوالی چی کن آر چانوال تا پوس که کده چاپ پرای عمل ونه شنابه خبگی گی نا بلکه ایدی خوشحالی گی کار خده و ایز اما پرای عمل ونه شوستی چکی گلی دی او ده چا پرای چا عمل ونه شنابه خوشحالی گی نا حالی استقبال لزو بر گی زکر ده پا خوکم ده ده پرای عمل ونه شکوز ده شیبت شی زیده استقبال لگو دیوال گی ده خدای خیر پرای خوز اما عمل ونه شو منگو الدائیو چا پرای چا عمل نکی گی مانا ویده مشوری ده ضرورت سو پا مخ زمان مشوری لیو او عمل پی نکی ده مشوری شریف اسیت هر آغا ما ملکی مشوری ده چی باغی گی رای پکی مختلفی نو مشوری کور سنت دویم ده کم ما ملک چی تعلق ساتی ده عوام و سرا مشوری غستل باغی کی واجب دی ابنی کثیر وی بی حقی ذکر کردی شعاب الایمان کی دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کم کار چی دا مشورے کولن رستو پورشی و اللہ دا طرف نا بدے کی بخیر و برکت مشورہ دا خیر و دا برکت ذریعہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل استاسو مشران غورائی استاسو مال داران سخیانی استاسو ما ملات دا مشوروی نو دزمکی لپاس او سیدل تاسو لڑیر غورا دی او کدا کارونا اولتا استاسو بادشاہان چی دی آغا غورا نی استاسو مالداران بخیلانی استاسو ما ملات دمشورو سرنی او بیا تاسو لپکار دی چی دزمکی لان دی طرف تاسو لغورا دی دل پاسی نا مانا بیا او جیاد کوا تیاز ساتی مشورا چی آستلے کی قرآن کی دی مومنان صفات ذکر کردی دی وامرهم شورا بینهم کار د دې صحابو د یو بل سره مشوره ده دغه شان د زنانو مشوره قرآن ذکر کړی دا زنانو موږ اکثر مشوره کې نه پرېږدو مشوره هغه کې ذکر کړی ده قرآن یو قاعده ذکر کړی ده چې کله ماشوم هغه د خوراک لږ لږ جوګه شو خوراک خوړی شي او دا زنانو له پی ورکوي قرآن وی فین ارادا فسالا عن تراض منهما وتشاور خزی خاون مشوره وکړه د دې مشوره وکړه چې دا ماشوم د تینا لري کول غواړي هلته د خزی مشوره ذکر کړه په دغه قضیه باندې علما او لیکل دي چې په مشوره کې به خزم کینه په مشوره کې به ماشومان هم کینه په مشوره کې به لوی هم کینه چې دا عادت شي بعضی وخت دا ماشوم دو نه خیسته خبرو کی د لوی نه خیسته خبره و حیران چې لکه دا د کوم ځای زده کړی دا ویم دا چې بده کی صلاحیت پیدا شي د مشورې دی وای زه خو څوک یم دا مشوره کې کینه ولا
زمنګ چې بکار چې بکور کې مشوره نو کمرې ته راغون شي څه کسان یو نټ کوي خزو ته وایه د کار په نظام باندې خو باندې راځي او ماشومان ته دې خو باندې راځي او خبره باندې کوي بس مشوره وشي چې خبر نه چول څه نو ته پته نشته ځان به مشوره دا خزو در سره ته انسانان نخ کوي او بیا چې سبا ګيله کوي وعده کې نقصانو کو غم کې نقصانو کو د چا عزت او نه کو نه تاسو کوم مشوره ځان نه کړو څه خبر ساز به کې میمانه کې ویو دي قربان کوم څه پته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي المستشار مقتمنون د چا نه چې څوک مشوره اخلي ابا امانتداري ابا دا مشوره چاته نه وایي او نبی صلی الله علیه وسلم زستو شیرا فليشره بما هو صانع لنفسه سوچ دې چانه مشوره اخلي دې دې تاسو خاصه مشوره ورکې لکه دا کار چې بس پدې زمون قانون سره د پښتنو دا هو دا قانون دې چې څوک وي الک پلان کیږي چې خپل ژوند چرته جنې دا غواړه ما څه چلو کوم دې وینه نه حالت لاړ نشي دا ډېر بیکار خلک دي دې دې پاتې کی ما خام بس خپل لږ شي دې پاتې ځکه چې لا خو دا هو وګړه خیر دی وګړه دا خو یې کټه عادت ده نو دا ناروا دي بل خبره ده چې مشوره په هغه څیزونو کې هغه ستل کېږي چې باید قرآن او حدیث دلیل وي اوس په خلک دې څنګه کوي راځي چې مشوره وکړو چې دا مونږ څه وکړو بس مشوره او راځي چې مشوره وکړو چې د ماسکوتن نامون نه حرکت لري کم نه کو او راځي چې مشوره وکړو دا روجه چې دا نو دا خو څه کوو دوه ورځې کې راځي چې لنډ ورځې ته وانړو دې کې مشوره دې دا الله په حکومت کې مشوره او بغیر د مشورو نشته مخې ته راغلی دې کې مشورې ضرورت نشته علي رضی الله تعالی د نبی اسلام نه تاسو سبحان الله نبی چې تاسو کله نه یې او داسې معاملې راشي چ باغې کې قران او حديث صراحتن څه ذکر به غنیشت من بڅکو نبی رسول الله فرمایل تاسو کې جسو کو خياران کو قهای علماء دا غوسره مشوره کوي ابر او غواړي چې اوس بڅکو ابو هريره رضی الله تعالی فرمایي نبی رسول الله فرمایلی چې عقل من سړی دا سي دي چې هغه مشوره واغني د چانه نو به خلاف نه کوي هغه نه مشوره اخستل او کوم دا غره دې مشوره واغستا او بیا داغه خلاف کې نو په بدای کې وکړي وځي تعلیم او تعلیم لیکلي دي چې انسان په درې قسمه لري یو هغه انسان دی چې کامل سره هغه ته وي کامل سره هغه ته خپل عقل شته خود بل مشوره دي دا کامل سره دویم نیمګړې سره دی نیمګړې سره هغه ته وي یا په خپل عقل کار کوي یا د بل په مشوره کار کوي خو څه کار وکړي دې نیمګړې وایي او لیسا بشیء هغه چیز دی چې نه په خپل هم د سره د خره نه قما کړل نه په خپل عقل شته او نه بل ته وګ دی دا هیڅ شی نه دی خرابې اوس خو هر سړی ځان ته حساب لا ټول نه هر سړی ځان ته خو ډیر کار ته پښتانه وایي او خيار مرغې خلی نه او چل خلی نو د دوړو خپل خپل بیا خراب د سی ول خلی چې بیا مې شه ته توبې وبس دا نه څه چل کړ دې وجه هر کار په مشوره ده اے د نبی صلی الله علیه وسلم سب کارونه ولا الله د سی پر خو دلو سره دا غې نه چې هغه د الله نبی ده خود دې لپاره چې د مشورې عادت جوړ شي مثلا غزوه بدر نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته تاسو وګو بیا سوګیان نږدې راغې شام ته زی سامان نی مکیدا مکینا شام ته او په دې سامان باندې بیا ګوریا او الته جمع کړي او اراده یې دا ده چې باندې مسلمانانو باندې حمله کړو نو د دم مخه ته واته غوړي چې صاحب کرام مخه ته وتل ابو سوبیان ته چارو وی چې څوک د بسیره وتل ځان وباسه ابو سوبیان 300 میل مخ کې لار پرې خوره بل طرف لا چې بل طرف ته لاړ او کسانې ونه گل په ابو جان پسې ایمان نه خرابې ابو جان مړ او نبی صلی الله علیه وسلم ته سوال جواب وکړ چې بدر ترازا
نبی اسلام صحابونه تاسو کوي وڅ چې لکو په دی ابو جعفر پسې ولفو که په دی ابو سفیان پسې ولفو او دا د مشورې تاسو ته بوډاګان چې کوم صحابه او هغه وی چې په دی ابو سفیان ولفو زګرته سره سامانونه دی دا بیا خو ځنه بیا اصله وره ځوانان چې کوم صحابه او هغه نه د ابو جعفر ختمول غواړي زګر ډېر بدمعشي کوي او د مسلمانانو ډېر بد وایي نو الله قاسم تاسو ته وایي چې کوم ډلې باندې ورزینو کامیابی دي دا تک کامیابی موږ له غواړه چې ابو جعفر دي او نبی اسلام مشوره واسته کار د مشورې په غزوه احد کې نبی اسلام صحابه کرام ته وایي کسان به احد تراغلي مقابلی کسان راغلي احد ته بسيوزو کديو مدینه منوره تراون روزه جنگ وکاو دلته بیا غرايا بوډاګانو صحابه وي وی په مو مسجد نو خو چې مدینه ترار به تو ورزو ځوانان وي نه موږ خپل کلی کې جنگ وکاو موږ بسيوزو فدق احد وسره جنگ نبی صلی الله علیه و سلم دوز غری و اوسته دعا او رؤوت به روزه جدی زوارانو ته د مشران می چې چلو غلطی وکړه هغه زواران لاړو نبی اسلام ته دا الله نبی کیبا کوم څه خبره کړي مثلا د نزو ودا الله نبی چې د جنگ سامان واغوند او روزي نبی واپس کیږي نه وز راځي وسال ته چې مخله مشوره وکړه نبی صلی الله علیه و سلم صاحب اوسه حالن کې دا الله نبی دی خو بیا په مشوره تاسو کې چې چل کول واړو چې چل کول واړو غزوه خندق دابل جنگ دی نبی اسلام صحابهونه تاسو کو دشمن زورور دی ځان سره يهود ما غستري کافرون دي قريش هم یاره بلالا اراده یې دادا چې دا مسلمانان په یو ځای ختمو اوس چې چلو کو صحابه کرام یې سکه نه وله مشهور صحابه سلمان فارسی رضی الله عنه هغه وخت کې ورته پارس اوس د ایران دی دا ایران او پارس د یمن دی سلمان فارسی لا سوچت کړي بوډاو او یا کال د شي ودا الله نبی زرای ورکو حکم نه دی زمون په علاقو کې چې کله جنگ ګران شي نو زمونږه طریقه د سي چې چا چا پیره دا خپل ځای چې کوم ځای کې جنگي دا غینه جوړ ځای وکړو او آغا درې برین ګوټه د سیپلنی او په جوړوال پینځه ګوټه او دا چار چاپیر وکړ دشمن د دې زنا دې خوراتې نشي او چې راځي جو خکته ورزي او چې ورزي ډیر خطر نشي او دې یریږي بیا او په دې زبانه اسم ټوک نه وي دا اسم دا قانون دی زمان رائے دادا نبی اسلامي رائے دې قبول ده بس صحیح صحابه کرام تقسیم کړو دو دو درې درې کسان زه ولا تقسیم کو ته په دوه ځای کې د څه چا بیرا اعلان نبی اسلام کو چې کوم ځای کې کلک غټ راغ نه ماته بوای کلک زمیدارو نبی اسلام کلک چې کوم ځای کې کلک غټ راغ نه ماته بوای یو صحابي د الله نبی دې څه کې یو غټ ته مخه تمن نه پری دی بیا خوشاله او نبی اسلام کو سلام کو شو هغه ځای ته حدیث کې راځي یو روایت کې راځي چې ماتوړي راواز بل روایت کې راځي چې جبل راواز بل روایت کې راځي چې انتری راواز زویم ټول پکاري په ما ټول باندې اول مات کی سره په جبل جدا کوي په ګینتری یو سره ټکي د درې وړ پکاري درې وړ استعمال کړي هغه ګټه مات را مات کو ریزه ریزه یې کو هغه نه رڼا وخت نبی اسلام صحابو ته مبارک شه ویولې وی د قیصر او د روم بادشاهان هغه سر کړي او هغه اسلام قبول کړي کاغو قبول نکړي نو داغو ملکونو کې چې کوم خلک دی اسلام قبول کړي مشوره نبی اسلام په غزوه خندق ته دغه شان نبی اسلام په حدیبیه کې اوس د شومیسیو یې ګوره هغه وخت د حدیبیه وی د نور زکر بعض ملګری ال تاوري چې حدیبیه په ګلاتین ځای کې اوس د جدید دور کې شومیسیه وی او کنو نه پیژنې نو د شومیسیه البیک مشهور دی په دې باندې د پښتانو مړي نو بس دغه شی ډیر خپل دی البیک ور مشهور دی منګه غزې ته د شومیسیه ته چې نبی اسلام راورسه دلته کوپارو مشوره وکړه چې دا نبی به کعبه ته نه پرېږدي نبی اسلام پسې کسان رالوې چې تاسو نه پرېږدي ولې موږ عمره لرا
سوال لسو صحابه کرام دي نبی صلی الله علیه وسلم بيجي نبري وچ مخه ته باندې راځي صحیح نبی صلی الله علیه وسلم صحابه ته چوک بناشي چې دې خلق سره خبر او کې من جنگ نه یو راغلي منګه سې په هم ورکاو بیا زو کینون نه ټول وی او د صدیق د لاشي زنه زما دي شو په خان نه لې بیا عمر رضی الله تعالی عنہ لاشي عباس وی زبزم خود توري او د خنجر سره کچا خواده خواه پکیو کنه زمام هم بیا تما نکوه امام پکیل تر ایبل کنی اینا می تکیه نکیه خورا نوال که مزا بی عثمان رضی اللہ تنوالی گئی ولی ویده بک امام خیلی دا دوستان دی عثمان رضی اللہ تنوالی زوال آشد چه عثمان رضی اللہ تنوال تلال اگه والا دوڑه شورو کنی زگلی رو ماری بات دیده میل مانو خلق بزگر زیده امام خیلی وڈیر شد ورز وتا غوايا درې دلته خبر راغی چې عثمان رضی الله تعالی عنہ مړ کړ نبی اسلام د کیکر دونه لاندې ودرید اعلان یو کو چې عثمان رضی الله تعالی ژوندې خبر راشي خو که عثمان رضی الله تعالی ژوندې نو او دوی شهید کړو د خپل الله مبارک دې کې خو دا الله ست عثمان دې تر څو پورې چې ما د عثمان بدل نه هغه ستاسو مکه نه وځو او زوبا چې دیو دا مشوره ختموله چې عثمان رضی الله تعالی عنہ نبی اسلام ورته خبر را رسیدل او چې تاسو وفات یا خې نه دي زغوال دومه هغه په ما وس وکړو کعبې ته بوتلم وکړ طواف کې که عمره کې وما وی چې څو زما محبوب طواف نه کړې عثمان طواف نه اول باغ کې رسو زنه په طواف نه نبی اسلام ته چې چلو شو بي صلح یې لپاره به کسان راځي بیا دا هغه کسان را لو د صلح وشو اے نبی علیہ السلام کا حبیت الانر دی شمیسین نبی علیہ السلام احرامونا لرکڑا سرون اخرائل ساروی علان کڑا او روان شو ویزا منگلہ اللہ دا عمر سواب راکے دن دسر عمر راکو کال لبا بیا راشو او دسر نبی علیہ السلام لالا بیا کال لبا نبی علیہ السلام عمر لالا تاٹیر گران کار دے بورے بیر گران کار دے ایسی منزان واز بلو چیر دے جمعات پر دیوار کی اوکس والاڑی جدن نمانزل مر ګډر ګران کار دی سره به شي ستاسو جمعه ته چې مال مانځنه مانک دا جمعه ته ځم نه کوله نه ولا الله کو ځکه قاعده ده کم سړی وی چې باندې جمعه ته پلان کې مونږ کې پلان کې باندې کې او دا به کې او دا باندې کې دې جمعه نړول وای چې علامه ابن قیم وای علامه ابن تیمیه وای دې جمعه ته مون نه کې دا حرام دی جمعه وقف دا اصل رات دی شي ستاسو دوست دی ستاسو دشمن دی ارزه نه مسکې دا دا الله کو الله دا کور نه مسو معنا کینا زګه خلک چې بار تنگ شنو دا الله کور ترش فریاد او جړه دا الله په کور چې دې دا الله په کور کې راځي به چلته بار دا خبره مې کوله چې نبی رسول الله مشوره وګه تاریخونه دي قصه دا افق چې د نبی رسول الله په محترم بیبي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت لګوله منافقانو او نبی رسول الله صحابه څخه کینه ول څه چلو کوی څګه نبی اسلام د پاتہ نو سچلو کوي خبر اصل پای کې مختلف رائے وي او ابو صدیق رضی الله تعالی عنہ څخه دغه د انور وای آی سم نشوي عمر رضی الله تعالی عنہ الله نبی د چرتم نشوي دا خبر غلط ده علی رضی الله تعالی عنہ تاسو کو هغه د پوره دی جمله ویستا وی دا الله نبی کتا سنور خزی غوړی زړه ډیر شي راو دا خبر چا د عائشه ته وکړه اگر وی خدا علی دون جرأت چې زما مبارکي دسی هر صحابي راي وو منافقانو حضور ورکو نبی اسلام د خپل بی بی سره محترمه بی بی وا 50 ورځې خبرې لري په روایت کې میا چې راځي بس 50 ورځې محترمه بی بی خبرې نه کوي او نبی اسلام بلال سب کې ناس دایشه پتن لګی چې چل شو یو ورځ وي زمون کر نبی اسلام تشریف راوړو او ادا سي کې ناس نا ته بل طرف ته مخ کو تک سور شو به ما خپل مور ته وچ وخت شو ورو شو اوس باندې لازم اسل ابي سورې نور نازل شو به نبی اسلام چې د وحي نه فارغ شو ما ته وي مبارک شه ما چې نه مبارک شه څه مبارک شه وی چې الله ستا صفای وکړه نو ما الله زما صفای کړل تا په نه دکړه زه د الله شکریا ادا کوم تا خو زه کوم راښتل نو هغه بيبي چې نبی صلوات و سلام و ټول بیانو کې هغه زیاته خو خو نبی اسلام صاحب سره مشوره وکړه وې چې چلو اشاره دې خبره ته ده
دا ټول الله په وحي کولې شو خو ما او تاسو چل خی چې د دین په کار کې او د دنیا په کار کې مشوره کې دا نه چې په مشورې په کارونه کې د مشورې قاعده او قانون دا دی یو دا چې خلک به خوشحالي دویم دا چې ابتداء د نبی اسلام په اصليږي عزت به دخلو دخل کو ښکار شي او خلک به راضي شي او شاعر زکه وي وی قانون دا دی د مشورې چې په مشورې سره کومه فائدہ لګي وی سړی چې خپل څټ سین کوي کنه دا په یو اهین نه سین کولې دي دې ته په دوا اهین نه سې دسې ان په خپل څټ نه نو څنګه چې څټ په دوا اهین باندې لري کی نو د دقه شان چې د چا سره مشوره کې د یو رائے او خپل رائے یو ځای کا حق ته ورسې قانون دی وی وی فل مرء مرآت تريه وجهه ويرى قفاه بجمع مرآتين به مخته په یو شیشه کې نه خو چې څټ نه نو دوه شیشې به کې ګور او قانون دی اقرن برائے کرائے غیر کا واستشر فالحق لا يخفى على اثنين وی خپل رائے د بل سره یو ځای کا په دو کسانو حق نه پټي یو یو شان کلی د بل بل شان قران زکه وی فبما رحمت من الله فسبب د مهربانی سره طرف د الله نه لنت لو تنرم شر دیو د پارا ولو كنت تجريت فزن بزبانا غليظ القلب سخدلا لن فزو دي بغد ورشيو تسن شيبو تار تار شيبو من حولك استاد مجلسنا فاعف عنهم ما بيو كديوتا واستغفر له او بخنو والا دديو دپارا په حقوق د الله کې يا بخنو والا دديو دپارا بیا وتدا خبر ما یادوا وشاورو مشورك ور دیو سرا بل امر پاکار ضروری کې بل امر پاکار د غنیمت کې بل امر پاکار اجتماعي کې پاکار د تنظیم کې او فإذا عزمت کله چې کو قصو کې ځانو سره پاللا مشوره خلق د ټولو نه علی او امیر بس امیر چې کوم رائے وکړه بس باقي به بیا فإذا عزمت به توکل علی الله رائے به د ټولو نه علی فیصله به خپل کې بیا به غرای ته ورته سی باندې یار که دیو څه پچ زلو خو دی وچی صدق څه سکار فایدا زمتا کله چې تا قصو کو په توکل ځان وسوار په الله باندې او به شک الله محبت ساتي د ځان وسوارون کو سرا ایان سرکم الله چې چره مدد وکي تاسو الله فلا غالب لكم نشر ضرور پتا سو و ای یخذلکم کچری پری دی تاسو او شرمای تاسو فمن ذلذ سوک دی غزار یان سرکم چې مدد وکي تاسو مین باندې رسو د پر خدو د الله نه چې الله پر خدو د مدد بده بیا ورسې بیا وي سکون نشي وعلى الله خاص په الله باندې مناسب د جزان او سفارې مؤمنان مکه متوکلین وسوی مؤمنون دا توکل و علی سوب دا ایمان و علی خلق دے ایمان دی مضبوط دی نو په الله باندې سفارې توکل څه ته وایي اسباب استعمال کے نتیجے اللہ تعالی ٹوڑے خرم مڑے گم نہ مڑے گم نظر شاہ کرنا گولے خرم جوڑے گم نہ جوڑے گم نظر زمان کرنا اوبس کم خدا تند پہ ختمی گم نہ ختمی اجدا کر دے رب شاہ کرنا ستا کرنا دے چی بدے تند کی گئے ہوگا نا زان پہ پالا سپارے گاڑی کی زی خدا گزاری گئے اور گزاری گئے تو خبر ہوئی تو با توکل اللہ تو با کلمہ ہے تو با جو آگاہ نہیں کہ اور آوان بشے دا نه چې ګاډې ته څنګه ته پټې دې دې کو دې سلاډ شي او د روډ څخه پته لګي او کدي اوږدي شي کې نه باره دی بیا پیادم نشي کړي که پیاده روان شم او نه څه بده ګاډې ټیرو خې زما د سر په ولي په خپل ځا بیا باغې نشي ته کله ته مار راشي تو کې نو انسان چې څومره دی دنیا چې د عمر چې دا په امید خورلې کتا ځان دې چې شکی ته بیا کې نه بیا دې څوم نه یا پکټ کې نشي څملاسته دغه چې پکټ کې څملې نو په مخ به کې د بالغ دران دي شي یو به ګوزاري په پاتې او کې نه په پاتې او کې نه دا جدا خبره ده سنت طریقه دا ده چې د کې نه بالغ بده چته دا به ټکوي مشتره به ټکوي د دې سبنه و ده پلاستر به ټکوي کمزې کې چې څملې آب پاکې هیڅ پته نه لیک کلا نه شي شي دا سنت طریقه ده خو ځان به شکی نه جوړه دعا به یو په الله بازار سپاره الله دې عمل کړو الله دې مګر توکل ما ته پیدا کی الله دې سور عملونه مکړي دې خپل دربار کې قبول او منزور کی الله دې مونږ ته بدیل کې استقامت نصیب د دیندار اوسې الله زموږ مینه محبت پیدا کی
سونه مسلمانان د تناس کې بجونو کې څه شي هدفونه الله دې په فزاونه پوره کړي سونه کسان چې په چی دی الله ټول د مغفرت نصیب سونه چې بیماران دي الله شفا یې کامل او نصیب سونه مسلمانان دي په کورونو کې بي اتفاقي دي الله په اتفاق باندې بدلي سونه پریشانی دي الله پریشانی ختم وصلی الله تعالی علیه و سلم.